رب ذل جلال چې ډیر بهون کې او غیرتی بچا دی. اقدر منو کو تونکو استاد سرور جلال صافی د تخبی پرس کلب نه تاسو ته نیخ پنیغه مخاطب دی. اقدر منو کو تونکو په تخبی پرس کلب کې موږ سره زموږ د پرس کلب چیرمن صاحب حاجی هدایت الله مومن صاحب موجود دی. بل لاس ته کو ګورو د شیرګړ پرس کلب سابقه چیرمن جمیل الرحمن شاهین صاحب موږ سره موجود دی. ماجد علی صافی صاحب موږ سره موجود دی زموږ د تخبی پرس کلب ممبر دی. بل لړخته موږ سره واجد بھائی دی زموږ د تخبی پرس کلب کیمرامین دی. زموږ د پرس کلب د ټولو ممبرانو د سایډ نه د مشرانو کشرانو د سایډ نه تاسو ټول ته د 14 اگست د جشن ازادي ډیر ډیر مبارکي درکو. قدرمنو کتونکو په دغه تاریخي ورځ کې تاسو سره موږ داسې یو آیټم شریکو. ماجد بھائی موږ سره په څنګ کې ناست دی. د خانقابی چې کوم امام دی دغه هغه طرز کې ځان کې ماجد بھائی دا الله پاک دغه ټیلنټ ورکړی مونږ په فخر کوو زمونږ رور دی. ماجد بھائی به تاسو ته په شیشه مخامخ کوو چې دغه ځان تاسو سره شریک په دغه یادګاری ورځ باندې نو مونږ سره اوسئ. ماجد بھائی قدرمنو کتونکو ته تاسو خپل چې کوم اذان دی د خانقابی د امام هغه طرز هغه زمونږ کتونکو سره شیر کړو. ډیره مننه مهرباني. اول خو د تهوی پرس کلب چیرمن هدایت الله مومن صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې مونږ له دا موقع راکړه. بل تاریخی ورځ دا 14 اگست ټولو ته 14 اگست مبارکي بیم. دغه ورمان لرمه چې ماته یو موقع په خانه کعبه کې د یو اذان ملاو شي. دغه اذان تاسو ته کوم نو تاسو واورئ. الله اکبر الله الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله هيا للصلاة قدر منو کتونکو موږ سره زموږ د پرس کلب بل مرګره بلال بھائی راغلی دی تاسو تخکاری د بلال بھائی د سایډ نه زموږ د ټول پرس کلب د سایډ نه تاسو ټول ته یو ځل بیا د 14 اگست دغه ورځ ډیره ډیره مبارک شه. قدر منو کتونکو بس یو شارټ میسج اخیره کې بیا دغه ویډیو ختمو. میسج دغه دی چې د 14 اگست دغه ورځ چې کوم د 14 اگست 1947 زموږ دغه خوږ وطن پاکستان په دغه ورځ آزاد شي او دغه تاریخي ورځ موږ په کال کې یو ځل مانځو. موږ له پکار دي چې د الله تعالی شکر ادا کوو په دغه ورځ یو دوه رکعت نه پلو کوو. دا شکر ادا کوو چې الله پاک موږ له یو آزاد ملک را کړی دی اسلامي جمهوریت
پاکستان نو دغه ریکوست مې تاسو ټول ورونو ته چې د ټوپک تمانچې نه ځانو ساتي د ډزو نه ځانو ساتي په دې ورځ د چغو چوغارو نه د باجی ماجی بازار کې تصوینې دغه د خلک کوي نو دینه بل انسان ته تکلیف ورسي چاته به تکلیف چا سو مریضي په بازار کې دغه سیزون باندې پابندي ولوي د دمبازو باندې چې کومه ګانی مانی په مختلفو دغه کې بازارونو کې لګي نو دغه نه ځانو ساتي ډډو کوي په دغه ورځ د الله تعالی لاک لاک شکر ادا کوي چې موږ له الله پاک یو اسلامي ملک را کړی آزاد عمد سر اخبل قربا جلال صاحبی دا سرد پریس کلب تخبائی ٹیم اجازت ورکی دلوی اللہ پامان.